لګه خواري او ډیره مزدوري د کوکونارو او نورو ناوړو فصلونو څخه ستل شوي دا کاروانګر د انجه فصلونو په کښت مصروف دي. د ننګرهار په شپږو ولسوالیو کې انجه کرل شوي چې سږکال په لومړي ځل حاصلات ته رسېدلي دي. کاروانګر وایي خواري او لګښت یې کم دی خو حاصلات او ګټه یې ډیره ده. دغه پټی چې ګورې دا تجربه مځکه ده او دې کې مونږ انجه کرلې. دا انجه چې دی ډېر ښه حاصلات ورکوي د هغه ننګرهار ساحه کې. نورو ولایتونو کې په څلور پنځه کالو کې رسېږي، دلته په دوه کالو کې رسېږي. مو تقریبا چې دی داسې ووایه چې اتل زره بوټي اوس آماده کړی کار لپاره، حاصل لپاره. او تقریبا چې دی زه خپله با وخت کې هغه لرم، وظیفه لرم، وظیفې نه بعد را دم دې پټیو کې لګیا یم او خپله کاروبار کوم. مخکې دې پټیو کې کوکنار کرل کېده، جوار، غنمو، دا شوی نه نسبت هغوی نه چې دی اوس دا ډېر ښایسته غریبي کوي. او بل دا چې هغه دی ګټم زیات کوي او دومره تکلیف نه غواړي، اوبه نه غواړي. زمونږ ساحو کې چې دی اکثر اوبه نه لري، للمکم کېږي، ډېر ښایسته للمي کې راځي. نو او نمدې نه مونږ څه ګټه او مفاد خپل هغه روزمره چې دی هغه لاسته راوړو. دغې چې دا اول چې د دې کښت او کرنه چې ده مخ پورته مزار او سمنګان او دې نور ولایتونو کې وو. دغه دوه کاله مخکې زمونږ د کلیوال لاړو دا زغلی دا شانې راوړو. و نسبتا د نور ولایتونو چې ده په ننګرهار کې بیا په سرخط فتح آباد کلی کې چې ده د اصلات زور وکړل. دویم کال ته دا هغې ته برابر شو اصلات ته. حکومت چې ده نه مونږ د خانات عامه په هوای ورکړې، نه مونږ سره نور کومک مرسته کړې چې دغه حکومت او دا نور موستاد چې ده مونږ ته سره راکړي او مونږ ته عامه په هوای راکړي او نور مونږ سره چې ده کومک وکړي چې دې کښت زیات شي. کروندګر وایي په نورو ولایتونو کې د انجه د کاروبار پراختیا او له دغه فصل څخه د کروندګرو رضایت اړ کړي چې په خپلو ځمکو باندې د انجه فصلونه وکړي. دوی وایي حکومت او په ځانګړې توګه کرنې ریاست دې په دغه برخه کې عامه پوهاوی ډېر کړي او د مارکیټ پیدا کولو برخه کې دې همکاري وکړي. محمد داود چې له سمنګان ولایت څخه د انجه د کاروبار لپاره ننګرهار ته راغلی وایي هم کروندګرو ته ګټه پاتې کېږي او هم دوی ته د انجه د کاروبار ګټه رسېږي. کاری اینجا میکنیم. اینج کس یک کیلوش 19 دلار برای ما میت کارگر هستیم. ما یک چیز میشه غریبی ما میشه فضل خدا. یعنی نمی آمده میشه دیگه این مردم نمیفهمه. ما میفهمیم، ما آمده می کارش میکنیم. در اون طرف هم که بودیم ما همی کار میکنیم. دولت سمنگان. د ننګرهار ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي سږ کال د دغه ولایت په سرو رود، بهسودو، ګوشته، حصارک، کوټ او هسکه بین ولسوالیو کې 3.2 جریبه ځمکه باندې انجه کرل شوې ده. کوم ولسوالیو کې چې کرل شوې ده هغه ګوشته ده، سرخرود ده او کوټ ده او په دې کې هسکه مینه ده، بهسود ده، حصارک ده. نو دغه ولسوالیو کې انجه کرل شوې ده او حاصل چې دی دغه بوټي چې دی کم از کم درې کاله ودیز حالت لري، وده کوي، درې کالونه بعد حاصل ورکوي. نو حاصل چې دی کم از کم 180 کیلو فی جریب حاصل ورکوي او د دې قیمت چې دی اټکلي قیمت چې دی کم از کم 300,000 افغانیو ته رسیږي په دې برخه کې. انجا یو طبي بوټی دی چې د درملو ترڅنګ په صنعت کې هم په زیاته کچه کارول کیږي او ښه مارکیټ لري. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.